دلوی او بکن که خدای پنامه درن و دون که سلام دهنش به خبری ساعت تا خراغ لاست. نن یک شنبه ده سوال سو دره کال دی ویش پگویستم چه دوزر و سریستم کال دی اپریل سوال سو بسن برابر ده. بسر که هم ده سو مهم خبرون سر بید. په هیواد کې د وروستیو ورښتونو او سیلابونو له امله د ثبات ډېر څو کسانو مړینه په دې پیښو کې ډېر تلفات او مالي زیانونه په فراه، هرات، زابل او کندهار ولایتونو کې اوښتي دي. د لومړي راپور له مخې چې له بده مرغه د سیلابونو رامنځته کېدو له امله 3 کسان شهیدان او 10 کسه زخمیان شوي دي. همدارنګ تقریبا 616 کورونه په کلي او قسمي توګه ویجاړ شوي دي. د اسلامي امارت له لوري پر اسرائیل د ایران برید مشروع دفاعي اقدام بلل کېدل. اسلامي امارت د نړۍ او سیمې پر ټولو اغېزناکو هېوادونو غږ کړی چې د کړکېچ له پراختیا د مخنیوي لپاره په غزه کې د جګړې اور مړ کړي. افغانستان باید است که وسیله نیابتی هیچ طرف در این جنگ نشه و حکومت سرپرست و حل مشکلات داخلی افغانستان بپردازد. د پاکستان د افغان کډوالو د ویستنې د دویم پړاو لپاره د ورکړل شوي وخت پای ته رسېده. د پاکستان په کراچۍ ښار کې د اسلامي امارت کنسلګری بیا د اسلام آباد غوښتي هغه افغان کډوال چې په دغه هېواد کې د اوسېدو قانوني اسناد لري ونه باسي. خواست ما از حکومت پاکستان همی است که افغانهایی که حامل کارت اساسی تیار است آنها را بگذارند که به پاکستان به آرامی زندگی کنند. سازمانهای بین‌المللی برای زنی‌های مربوطه برای جلوگیری از اخراج‌های اجباری مهاجرین گام‌های عملی بردارند. د هېواد زنغوزیو په صادراتو کې ډېرښت د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي په 1402 هجري لمریز کال کې څه باندې 2500 ټنه جنغوزي نور هېوادونو ته صادر شوي. او د روسي ځواکونو له لوري د اوکراین د یوه ښار نیول کېدل. د اوکراین دغه ښار په داسې حال کې روسي ځواکونه نیولی چې اوکراینی ځواکونه د وسلو او نورو نظامي تجهیزاتو له کمښت سره مخ. د دې سربېره نور خبرونه هم شته نو هیله ده چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع وړاندې. د هېواد بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره پر اسرائیل د ایران وروستي بریدونه مشروع دفاعي اقدامات بللي دي. اسلامي امارت په دې اعلامیه کې د نړۍ او سیمې پر ټولو اغېزناکو هېوادونو غږ کړی چې د کړکېچ د لا پراختیا د مخنیوي لپاره په غزه کې د جګړې اور مړ کړي. اسرائیل بیا ویلي د ایران سپای پاسداران تیره شپه د اسرائیل لور ته څه باندې 300 توغندي او بې پیلوټه الوتکې توغولي وو. پر اسرائیلو د ایران د بریدونو پیل د اسرائیلو د پوځ ویان خبر ورکړی چې ایران د اسرائیلو پر ښارونو تر 300 ډېر توغندي او بې پیلوټه الوتکې ورشړلې دي. هغه زیاتوي چې تر اوسه د ایران له لورې لسګونه توغول شوي توغندي او بې پیلوټه الوتکې له منځه وړل شوي دي. دا شمېرو له مخې په دغو بریدونو کې تر اوسه 10 اسرائیلیان ټپیان شوي او روغتونونو ته لېږدول شوي دي. د ایران رژیم تر 200 زیات ډرون، کروز توغندي او بالستیک توغندي پر اسرائیل وویشتل. لا د غبرې د وروسته د اسرائیلو جنگي کابینې د بنیامین نتنیاهو په مشرۍ یوه غونډه رابللې وه. زموږ دفاعي سیسټمونه ځای پر ځای شوي دي. موږ د هر ډول سناریو لپاره چمتو یو. دفاعي او برید دواړو ته د اسرائیلو حکومت او اردو پیاوړي دي. پر اسرائیلو د ایران د برید دوه اونۍ وروسته تر هغه کېږي چې د سوریې په پلازمینه دمشق کې د ایران پر کنسولګرۍ هوایي برید وشو او په پایله کې د ایران د سپاهي پاسداران د دوو جګړو قمندانانو په ګډون و پوځیان ووژل شول. د ایران د پوځ لوی درسیز خبرداری ورکړی چې که اسرائیل بیا کوم اقدام وکړي د دوی ځواب به ډیر پریکنده وي. چنانچه رژیم صهیونیستی اقدامی رو علیه جمهوری اسلامی ایران چه در خاک ما و چه در مراکز متعلق به ما در کشور سوریه یا جای دیگری انجام بده، عملیات بعدی ما بسیار بزرگتر از این انجام خواهد شد. د اسلامی امارت د بهرنی او چارو وزارت پر اسرائیل او د ایران وروستای برید یو مشروع دفاعي اقدام بللی دی. د دغې اعلامیې له مخې اسلامي امارت د سیمې او نړۍ له ټولو هېوادونو غوښتي دي چې د غزې په تړانګه کې د کړکېچ د لا پراخېدو د مخنیوي په پار جګړه ودروي.
خود سیمې پر هیوادونو په تیره بیا افغانستان باندې د ایران او اسرائیلو ترمنځ د دوغو نندریو اغیز صدای جنگ دیگر در منطقه باعث خواهد شد که مشکلات افغانستان به باد فراموشی سپرده شود و گروه های پیکارجو در این کشور قدرتی بیشتر پیدا بکند. افغانستان باید است که وسیله نیابتی هیچ طرف در این جنگ نشه و حکومت سرپرست به حل مشکلات داخلی افغانستان بپردازد. ملګرو ملتونو اروپایي ټولنې د امریکا متحده ایالتونو جرمني او یو شمېر نورو هیوادونو پر اسرائیلو د ایران بریدونه غندلي او هغه د سیمې او نړۍ د هیوادونو سولې ټیکاو او امنیت ته ګواښ بللی دي. د امریکا ولسمشر جو بایډن هم ویلي چې دای به نن د وډلې هیوادونو له مشرانو سره وګوري څو ایران ته ګډ ډیپلوماټیک ځواب ورکړي. په هیواد کې د وروستیو ورښتونو او د سیلابونو د راوتو له امله تر اوسه درې دېرش کسان مړه شوي دي. طبیعي پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایي په دغو پیښو کې له ځاني تلفاتو سربیره یو شمېر هیوادوالو ته ګڼ مالي زیانونه هم اوښتي دي. د دغه وزارت ویان زیاتوي په دې پیښو کې ډېر تلفات او مالي زیانونه په فراه، هرات، زابل او کندهار ولایتونو کې اوښتي دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې دولت وزارت وایي چې په وروستیو درې ورځو کې د واورو او بارانونو د ورېدو او د سیلابونو له امله د هیواد په درویشتو ولایتونو کې درې دېرش تنه مړه شوي او اووه ویشت تنه نور ټپیان شوي دي. بلخوا دغه وزارت ویان زیاتوي چې تر سلو ډېر کورونه په بشپړ ډول او یا هم په نسبي ډول له منځه تللي او دوه زره جریبه ځمکه هم تخریب شوې ده. د دغه وزارت د ویان په وینا په دغو پیښو کې نږدې دوه سوه څاروي هم له منځه تللي دي. د لومړي راپور له مخې له بده مرغه د سیلابونو رامنځته کېدو له امله درو دېرش کسان شهیدان او اووه ویشت کسه زخمیان شوي دي. همدارنګ تقریبا شپږ سوه شپږ کورونه په کلي او قسمي توګه ویجاړ شوي دي. د دغه وزارت ویان دغه را زیاتوي چې د عامې روغتیا، دفاع او ټولګټو له وزارتونو او ځینو نورو ادارو سره په همغږۍ یې ژغورندوی ډلې زیانمنو شویو سیمو ته رسولي دي او د مرګ ژوبلې د زیاتېدو مخه یې نیولې ده. نوموړی ټینګار کوي چې فراه، هرات، زابل او کندهار هغه ولایتونه و چې ډېر تلفات یې لرل. ډېر تلفات اکثریت په فراه ولایت کې، په هرات ولایت کې او په زابل ولایت کې، داسې تقریبا په کندهار ولایت کې زیات تلفات رامنځته شوي دي او دا د شهیدانو اکثریت شمېره په کندهار ولایت کې ده. پیښو ته د رسیدو په چارو کې دولت وزارت دغه راز وایي د روان لمریز کال له پیلېدو راهیسې پر څه باندې دوه ویشت زره اړمنو کورنیو ملي او نړیوالې مرستې ویشلې دي. دغه وزارت په راتلونکو ورځو کې د هیواد په ولایتونو کې د سیلابونو د راتلو او د واورې او بارانونو د ورښتونو خبر هم ورکړی دی. د پاکستان رسنیو راپور ورکړی چې د افغانستان لپاره د سیمه ایزې تماس ډلې د جوړولو بهیر د سیمې د هیوادونو ترمنځ د اختلافونو له امله له بندښت سره مخ شوی دی. اکسپرس ټریبیون وایي د افغانستان لپاره په سیمه ایز تماس ډله کې د هند پر ګډون د پاکستان د مخالفت له امله دغه بهیر درېدلی دی. د ملګرو ملتونو لوی منشي د دوحې په دویمه غونډه کې د افغانستان د راتلونکي لپاره د نقشې لارې د جوړولو په موخه د سیمه ایزې تماس ډلې د جوړېدو وړاندیز کړی و. د افغانستان د مسلې په تړاو د یوه واحد لیدلوري نه لرل نه یوازې په ملګرو ملتونو بلکې د سیمې د هیوادونو په منځ کې هم د افغانستان لپاره پر ننګونې بدل شوي دي. اکسپرس ټریبیون وایي چې د افغانستان په تړاو د سیمه ایز تماس ډلې د جوړېدو په برخه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي وړاندیز له خنډ سره مخ شوی دی. د دې پاکستاني رسنۍ په راپور کې راغلي چې پاکستان د سیمه ایز تماس په ډله کې د هند له حضور سره مخالفت ښودلی او له همدې امله په دې برخه کې تر اوسه کوم پرمختګ نه دی شوی. کشور هندوستان هم مؤثریت خود در منطقه دارند و هم برای بهبود وضعیت و همچنان در پهلوی از خواست های داخلی خودشان است که رقابت با پاکستان و دیگر مسائل است. اگر امی اغراض منفیشان نباشه و بر روی منطقه صحبت بکنن، هر نشستی که باشه قابل ستایش است و ما او را حمایت میکنیم. بلخوا د سیاسي چارو ځینې شنونکي د سیمه ایز تماس ډلې جوړېدل د افغانستان لپاره مهم ګڼي او وایي چې د افغانستان د مسلې د حل لپاره اړتیا ده چې د سیمې هیوادونه د نظر اختلافات ونه لري.
باید اینا در قبال در مقدر بین خودشان باید از اختلاف بپریزن. اختلافی که یک کشور بگه که من نماینده کشور دیگه را نمیپذیرم. وقتی ما منطقه گفتیم در منطقه هندوستان و تاجیکستان و ازبکستان و ایران اینا هم شامل است. ما به یک شکلی نه یک شکلی با هندوستان در تماس هستیم. ما با یک شکلی نه با هندوستان یک رابطه استراتژیک داریم و باید این رابطه استراتژیک ما حفظ شود. اگر کشورهای منطقه خواستاری ثبات سیاسی و پیشرفت و توسعه اقتصادی منطقه باشن باید از اختلافات داخلیشان بگذرن و خواستار این شوند که یک گروه تماس ایجاد شود. دبدست حال که ده چه ده ملگر و ملت نوسر منشی ده دوهی پدوه مغونده که چه ده فبرواری میاشتی پرا تلسم او نلسم جوره شوه ده افغانستان لپاره ده نقشه ده ترسیم اولو لپاره ده سیمه ایست تماس ده دلی جوری دل اولاندیز کرل. خود ده اولاندیز ده افغانستان لپاره ده ملگر و ملت نو ده زنگری استازی ده تاکل که دو پچیر تر او سه ده پانور پایلی ندیل ریلی. سبا د اپریل 15 له پاکستان د افغان کډوالو د دویم پړاو د راوستنې ضرب العجل بشپړیږي. په پاکستان کې میشت یو شمېر افغان کډوال وایي له دغه هېواده د افغان کډوالو د لومړي پړاو ترخو تجربو ته په کتو له دغه هېواده د کډوالو د دویم پړاو د ویستنې بهیر پیلېدو ته سخت اندېښمن دي. د پاکستان په کراچۍ ښار کې د اسلامي امارت کنسولګرۍ یو ځل بیا له اسلام آباده غوښتي هغه افغان کډوال چې په دغه هېواد کې د اوسېدو لپاره قانوني اسناد لري ونباسی. سبا دوشنبه د اپریل 15 له پاکستان د افغان کډوالو د ایستلو د دویم پړاو د ضرب العجل وروستۍ ورځ ده. له دې سره هممهاله په پاکستان کې یو شمېر افغان کډوال وایي چې له دغه هېواده د کډوالو د ایستلو د لومړي پړاو ترخه تجربه د دوی د ویرې او ناکرارۍ لامل شوې ده. دغه کډوال وایي چې ټول کاروبار یې په پاکستان کې دی او د پاکستان له حکومته غواړي چې نور فرصت ورکړي. ما مردمی که در اینجا مهاجر هستیم خیلی نگران و ناراحت هستیم از این وضعیت که قرار از فردا شروع شد و همچنان این که ما از دولت پاکستان و از سازمان ملل خواهان هستیم تا این که به کسانی که کیس دارن به کیساشون رسیدگی شد. خوف و حراس در بین مهاجرین افغان از حد زیاده بوده و همچنان تعداد کثیری که دارای اسناد قانونی کارتهای سیسی و پیار بودن به خاطر که خاطره خوبی از دور اول اخراج اجباری نداشتند، اونا تیار هستند که داوطلبانه به کشور خود سفر کنند. بلخوا د کډوالو یو شمېر استازي او د کډوالو د حقونو د برخې فعالان له پاکستانه د افغان کډوالو اجباري ایستل د ټولو نړیوالو میثاقونو خلاف ګڼي. لازم هست مسئولین نظام حاکم بر قدرت در افغانستان و سازمان‌های بین‌المللی با رایزنی‌های مربوطه برای جلوگیری از اخراج‌های اجباری مهاجرین گام‌های عملی بردارند. آخوا د پاکستان په کراچۍ ښار کې د اسلامي امارت کنسولګری د دغه هېواد د حکومت غواړي چې هغه کډوال ونباسي چې قانوني اسناد لري. خواست ما از حکومت پاکستان همی است که افغان‌هایی که حامل کارت اسیسی پی آر است آنها را بگذارند که به پاکستان به آرامی زندگی کنند. اگر تصمیم حکومت پاکستان بیرون کردن آنها است برای آنها یک مدتی تعیین کند. له پاکستان د افغان کډوالو د ایستلو په لومړي پړاو کې له دغه هېواده نږدې 650 افغان کډوال وایستل شول. په کابل کې یو شمېر کارګر ماشومان د خپل بد اقتصادي وضعیت او همداراز له زده کړو د لرې پاتې کېدو له امله سخت اندېښمن دي. دوی له اسلامي امارته د مرستو غوښتنه لري او همداراز دوی ته د زده کړو د زمینې د برابرېدو غوښتونکي دي. له دې سره سم د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤولین وایي په هېواد کې له کارګرو ماشومانو د ملاتړ په موخه د دوی هڅې روانې دي. دلته د پلازمېنې په یوه سیمه کې مو پر یوې کارګرې ماشومې سترګې لګېږي چې په باراني هوا کې د یوې مړۍ ډوډۍ په لټه کې ده. که څه هم ګل نسا 10 کلنه ده خو بوټان رنګوي او وایي چې د 15 کسیزې کورنۍ د اړتیاو برابرونکي ده او له سهاره تر مازدیګره د پلازمېنې په دې برخه کې کار کوي. د خانه نان نداشتیم، مادر من پیر بوده، یه جای خسته نتانستک باز ما آمدم گفتم یک 5 تا نان پیدا کنم برم گفتم بخریم. در خانه چیزی خدایی نداشتیم، باز از مجبوری در کار آمدیم. لگل نسات و گام آخوا در کلن صبور هم کار کوی او در خپلی کارگره کسه دستی بینوی. مادر من گفته یک بینانه پلش پیدا که ایه کسی ندار بر خانه. یو شمېر نور له 10 کلونو کم عمره ماشومان چې د ژوند د اقتصادي ستونزو له امله یې کار ته مخه کړې له اسلامي امارته غواړي چې د زده کړو زمینه ورته برابره کړي.
علی اوس غواړم چې د خپل کار د خدای خکې د کاروبار خته افغانستان کې ان شاء الله آرامي راغلي د نور د آرامي راسي د خلکو د کاروبار خکې د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې په هیواد کې د کارګرو ماشومانو د ملاتړ هڅې روانې دي. دغه وزارت وایي چې دغه بې سرپرسته ماشومان روزنتونونو ته جذبیږي او د زده کړو زمینه ورته برابریږي. که چیرته یاد ماشومان سرپرست لري ماشومانو سرپرستانو لپاره د فني او حرفوي زده کړو برنامې په لاره اچوي تر څو د هغو مهارت او مسلک پر مټ باندې په راتلونکي کې دوی د کار څښتن واوسیږي او د خپلو ماشومانو ستونزو ته رسیدنه وکړي. دا په داس حال کې ده چې په وروستیو کلونو کې په هیواد کې د کارګرو ماشومانو شمیر زیات شوی دی. د کابل یو شمیر اوسیدونکي د ښار پر سړکونو د باران د اوبو د ډنډېدو له امله شکایت لري. دوی له کابل ښاروالۍ غواړي چې دغې ستونزې ته دایمي حل لاره ولټوي. د کابل ښاروالۍ مسؤلین بیا د ښار پر سړکونو د باران د اوبو د راوښتو له امله د منظم ښاري کانالیزاسیون نشتوالی ګڼي. دا د کابل نهمه ناحیه ده چې د وروستیو ورښتونو له امله پکې اوبه سړکونو ته راوتلي دي. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي یو ځل بیا د سړکونو غاړو ته د اوبو له راپورته کېدو شکایت کوي او له مسؤولانو غواړي چې دې برخې ته جدي پام وکړي. مشکلات هوا داریم اینجا د سرک او بالا میشه جوچه صحیح نیست و مردم بسیار به مشکل مواجه است. د اسلامي عمارت نمیده غوښته نه ده چې د اوبو ته وګوري. د خلک شروالي والا یا د نور خلک دغه متوجه کې دی چې ته د اوبو رپه کې او د خلکو اسوده شي. بلخوا یو شمېر موټر چلوونکي هم وایي چې دغه اوبه د دوی د موټرو لپاره هم تخنیکي ستونزې رامنځته کوي. موټر اورس پیدا میکنه، سوی موټر خراب میشه، خود موټر خراب میشه. همین پری روز موټر خودم خراب شد. د میچورای د سرکه بسیار اودن میشه. اینقدر عوض که تو موټر هم مثل کشتی ورده اشرفت آمد میکنن. خواستم وای نمیست که باید مشکلات مردم حل کنن. که مشکل با مشکل مردم رسیدگی کنه. حالا این تو بی خود دیوال او شده بود. د کابل ښاروالۍ مسؤلان وایي چې په کابل ښار کې د کانالیزاسیون د منظم سیستم نشتوالی سړکونو ته د اوبو د راپورته کېدو لامل شوی دی. د کابل ښاروالۍ استازی زیاتوي چې د دې ستونزې د حل په هڅه کې دي. شهر کابل متاسفانه کانالیزاسیون نداره و بارانهای اخیر که در داخل شهر بود در بخش خدمتهای شهر به شکل موقتی آب تروفیک ایجاد کرده بود که الحمدلله پرسنل ښاروالۍ کابل نه تنها در روزهای بلکه فعلا هم مصروف پاکاری کانال ها هست و همچنان بعض جایی که آبگیری شده و آبها را تخلیه میکنند. در پس حال که چه تر دی وړاندې هم د پلازمینی اوسیدونکو په سړکونو کې د باران د اوبو له راټولېدو شکایت درلود. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي په 1402 هجري لمریز کال کې څه باندې 2500 ټنه زنغوزي نورو هیوادونو ته صادر شوي دي. د دغه وزارت وایي زیاتوي دغه زنغوزي چې ټول ارزښت یې شاوخوا 20 میلیونه ډالره کېږي تر ډیره چین، هند، پاکستان، متحده عربي امارات او امریکا ته صادر شوي دي. له دې سره سم د کانونو او صنایعو خونوایي د زنغوزیو د صادراتو د ډیرښت لپاره باید د هوایي دهلیزونو په برخه کې اسانتیاوې رامنځته شي. د افغانستان زنغوزي چې ښه کیفیت لري د چین په ګډون د نړۍ په هیوادونو کې ورته تقاضا ډیره ده. خو یو شمېر کروندګر وایي چې په 1402 لمریز کال کې د زنغوزیو حاصلات کم شوي دي. د کرنې او مالدارۍ خونه وایي چې پرله پسې وچکالۍ د دې لامل شوي دي چې د زنغوزیو حاصلات په زلونو کم شي. د دوی په وینا د حاصلاتو کموالي له لویو ستونزو سره مخ کړي دي. زراعت ما متکی به آب است و در پالش جلغوزه یک سکتور بسیار قیمتی ماست. جلغوزه یعنی طلای سیاه، مسما به نام طلای سیاه، باید به این مارکت های خوبتر پیدا شما. بلخ د صنعت و سوداګرۍ وزارت وایي چې په 1402 لمریز کال کې بهر پاتیر بیا چین، هند، پاکستان او متحده عربي اماراتو ته د 20 میلیون ډالرو په ارزښت زنغوزي صادر شوي دي. صادرات جلغوزه سیاه در جریان سال 1402 با وزن مجموعی 2523 تن و به ارزش 27 میلیون دلار بوده. د کانون او صنایعو خونه هم ټینګار کوي چې د صادراتو د زیاتېدو لپاره اړتیا ده چې د هوایي دهلیزونو له لارې صادرات زیات شي. اگر زمینه کارگوهای هوایی ایجاد شود که با قیمت مناسبتر بتانیم میره به کشورهای مورد نیاز انتقال بکنیم،
پول خوب ارز خلق میکنه و هم برای اقتصاد افغانستان خوب خواهد بود. متاسفانه که امسال یک سلسله مشکلاتی که ما داشتیم در کوریدور هوایی و بعضی مسائل و همچنان رای که از پاکستان بند شدن و قیدات بودن و بعضی مسائل بوده در کراچی، ما صادرات جلغوزه نسبت به سال گذشته کم بودن. در صنعت و سوداگری وزارت دشمیگو لمخی په 401 لمریز کال کې بهر ته د 90 میلیون ډالرو په ارزښت د افغانستان زنغوزي صادر شوي چې تر ټولو ډیر صادرات پاکستان، چین او هند ته شوي دي. په لمر ټلویزیون کې خبرونه همدومره، خو تر لږ ځنډ وروسته په ټلویزیون کې دوام لري.